بسم الله الرحمن الرحیم. سو مرکب منصر و او آن است که دو اسم را یکی کرده باشد و اسم دو متضمن حرف نباشد. په تیر سبق کې علامه صاحب د مرکب غیر مفید تعریف وکړ چې مرکب غیر مفید د هغه مرکب ته ویل کېږي چې ویونکی خپله خبر وکړي چپ شي او اورېدونکي ته خبر یا طلب حاصل نشي. بیا د مرکب غیر مفید تقسیم علامه صاحب وکړ چې مرکب غیر مفید په درې قسمه دی: اضافي، توصیفي او منصر. د هر یو وضاحت وکړ علامه صاحب. ویلې چې مرکب اضافي دې اولنی جز مضافي او دوهم جز د دې مضاف الیه او مضاف الیه همیشه لپاره مجرور وي، په هغې باندې کسره راځي. بیا دویم قسم د مرکب غیر مفید علامه صاحب ذکر کړ مرکب بنایی. د هغې وضاحت علامه صاحب وکړ چې مرکب بنایی د هغه مرکب ته ویلی کېږي چې د دوه اسمونو څخه یو اسم جوړ کړی شوی وي او دوهم اسم متضمن وي معنا د حرف لره. او بیا علامه صاحب د دې مرکب بنایی حکم ذکر کو چې د مرکب بنایی دواړه جزونه دا مبنی بر فتح وي او بیا یې درته ویلې چې په مرکب بنایی کې د 12 نه دا 11 نه واخله تر 19 نونسو پورې د دې دواړو عددونو دواړه جزونه دا مبني بر فتح وي علاوه د 12 نه چې د دې 12 اولنی جز دا معرب دی. نننی سبق سوم مرکب منصر مقصد د علامه صاحب د دې عبارت نه واخله تر را روان فصل پورې دوه خبرې ذکر کول دي. اول نمبر خبره د مرکب منصر تعریف او وضاحت به وکړي. دوهم نمبر خبره یو قاعده به ذکر کړي. اول نمبر خبره دا ده علامه صاحب فرمایي چې مرکب منصر د هغه مرکب ته ویل کېږي چې د دوه اسمونو څخه یو اسم جوړ کړی شوی وي خو دوهم اسم متضمن نه وي معنا د حرف لره. مرکب بنایی کې مرکب بنایی دا هم د دوه اسمونو نه جوړ شوی وي خو هغه کې دوهم اسم متضمن وي معنا د چا لره حرف. او مرکب منصر هم دا شان دی خو لږ غوندې فرق دی په دواړو کې. هغه متضمن وي معنا د حرف لره، مرکب منصر متضمن معنا د حرف لره نه وي. نو د مرکب منصر تعریف دا شو چې مرکب منصر د هغه مرکب ته ویلی کېږي چې د دوه اسمونو څخه یو اسم جوړ کړی شوی وي او دوهم اسم متضمن نه وي معنا د حرف لره. د دې مرکب منصر اولنی جز دا مبنی بر فتح وي په نزد اکثر علماء کرام. څه شی وي دا اولنی جز چې وي مبنی بر په نزد چا اکثر علماء کرام او دوهم جز د دې څه راځي معرب غیر منصرف. دا اول نمبر خبره. نو دا اول نمبر خبره علامه صاحب په دې باره سره ذکر کوي چې سو مرکب منصر دریم مرکب منصر دی و او آنس او دا هغه دی چې دو اسم را چې دو اسمونو لره یکی کرده باشد یو کړی شوی وي. دو اسمونه څنګه شوي وي؟ یو کړی شوي وي.
و اسم دوم او دوهم اسم متضمن حرفین باشد معنا د حرف لرا متضمن نوی یعنی معنا د حرف واو هغه یا کمبل حرف په تخر کې نوی پټ کړ چون بعل بکا لک بعل بکا بعل دا ځان لا د یو بوت نوم دی او بک دا ځان لا د څه شي نوم دا بچا نو بعل او بک ځان لا نومونه اسمونه نو دا دوانه راواخستلی شول یو ځای کړلی شول او یو خار د پاره څه کېښودلی شو نوم اوس دا بعل بک دا د خار نوم دی د څه شي نوم دی خار نوم دی نو دا بعل او بک دا دو اسمونه چې یو ځای کړی شوي دي دې دواړو په منځ کې واو حذف شوی دی نه دا شان وحذر موتو حذر موتو حذر موت کې حذر ځان له اسم دی موت څه شی دی ځان له اسم دا دواړه اسمونه یو ځای کړی شوي دي او بیا دا یو قبیله لپاره چې خودره شوی دا اوس حذر موت دا د یو قبیله نوم دی دو اسمونه یو ځای کړی شوي دي د یو قبیله لپاره نوم خودره شوی دا شان بعل بک بعل ځان له نوم بک ځان له نو دا دوه اسمونه یو ځای کړی شو یو خار د لپاره نوم کې خودره شو کې جزء اول مبني باشد دا د مرکب منصب حکم در ذکر چې د دې اولنې جز راځي مبني بر فتح کې جزء اول مبني باشد بر فتحه چې اولنې جز د مرکب منصب مبني بر فتحه وی بر مذهب اکثر علما په مذهب د اکثر علما کرامو وجزء دوم معرب او دوهم جزء معرب وی او دوهم جزء سوی اولنې معرب غیر منصرف بدان کې مرکب غیر مفید همیشه جزء جمله باشد دوهم نمبر خبره څه شوا چې علامه صاحب بدرته قاعده ذکر کړي نو قاعده په دې بار سره علامه صاحب ذکر کوي چې بدان کې مرکب غیر مفید قاعده دا علامه صاحب فرمایي چې مرکب غیر مفید دا همیشه د پارا جز د جملې مرکب غیر مفید چې هر قسم هغه که مرکب اضافي وي که مرکب توصیع هغه وي دا بنایی وي او که مرکب منصرف وي که نور قسمونه چې کوم موږ ویلي توصیفي وي او که صوتي وي هر یو قسم چې وي دا جز د جملې واقع کیږي څه واقع کیږي جز د جملې دا پورا جمله نه واقع کیږي مرکب غیر مفید دا هیڅ کله هم پورا جمله نه واقع کیږي بلکې دا څه شی جز د جملې یو جز د څه جملې پورا جمله جملې ته ویل کیږي چې په هغه کې څه شی هم مسند او ورسره هم څه شی مسند الیه مکمل او پورا جمله چاته وي چې په هغه کې چې وي مسند او مسند الیه دواړه صحیح بیا دې ته جمله ویلې او دا مرکب غیر مفید چې دا صرف او صرف یا مسند واقع کیږي او یا څه شی واقع کیږي مسند الیه واقع کیږي دا دواړه نشي واقع کیږي صحیح نو د دې د وجنه دا مرکب غیر مفید همیشه د پاره بچ شي جز نه جملې صحیح نو دا دوم نمبر خبره قاعده علامه صاحب ذکر کوي درته بدان فوحشه طالب جانا کہ مرکب غیر مفید چې مرکب غیر مفید همیشه جزء جمله باشد دا همیشه لپاره جز د جملې وي چون غلام زید قائم اوس مثالونه درته وایي علامه صاحب د مرکب غیر مفید درې قسمونه ذکر کړي کنه اضافي بنایی او منصر اوس د دې درې واړو مثالونه چې دا جز د جملې مرکب غیر مفید واقع کیږي پوره جمله نه واقع کیږي ورته ذکر کړي
دا مثالونه. اول مثال د مرکب اضافي دی. ګورئ غلام زید قائم، غلام زید قائم کې دا غلام مضاف دی چاته؟ زید ته. د زید غلام څنګه دی؟ قائم ولاړ دی. د زید غلام کاکا ولاړ دی. نو غلام زید غلام مضاف دی، زید مضاف الیه دی. اوس دا غلام زید دا کوم مرکب دی؟ مرکبی اضافي دی. اوس دا غلام زید دا مکمل جمله ده کنه؟ دا جز د جمله دی. جز د جمله دی. دا مضاف سره د مضاف الیه نه دا مرکب اضافي دا مسند الیه جوړي. دا صرف څه شی جوړي؟ مسند الیه جوړي. او مسند څه شی دی؟ قائمون. چې کله دا بیا دا ټوله جمله غلام زید قائم سره راواخستل شي اوس چې شوله مکمل جمله. دا و جمله ده. سر غلام زید دا مرکب اضافي چې راواخستل شي بیا څه شی دی؟ یو جز د څه شی دی؟ جمله دی، پوره جمله نه ده. ځکه سر مسند الیه دی. او جمله چاته ویل کېږي چې په هغې کې چې هم مسند وي او هم پکې چې وي مسند الیه وي. دا د مرکب اضافي مثال. د مرکب بنایی مثال وعندي 11 درهما، وعندي 11 ما سره دی 11 د جهته د پیسو د درهم، یعنی ما سره 11 روپۍ دي، درهم دي. عندي دا مضاف مضاف الیه دی، دا خبر مقدم دی، دا مسند مقدم دی. 11 درهما دا مسند الیه دی. دا څه شی دی؟ اوس دا 11 درهما 11 دا چې دی مرکب بنایی دی. کوم مرکب دی؟ مونږ ویلو کنه مرکب بنایی مثال د 11 نه واخله تر کوم ځای پوری دي؟ 9 11 پکې شته که نشته؟ شته. اوس دا 11 دا څه شی دی؟ مرکب بنایی. اوس دا 11 درهما دا چې دی دا جز د جملې دی. دا څه شی دی؟ دلته دا هم مسند الیه واقع شوی دی. څه شی واقع شوی؟ مسند الیه. عندي دا ورته مسند دی، دا خبر مقدم دی. 11 درهما دا ممیز سره د تمیز نه خبر مبتدا مؤخر ده، مسند الیه دی. دا به بیا خپلو ځایو کې وپېژنئ چې چېرته مبتدا مؤخر وي او خبر مقدم راځي. کونه تښتېدلی. دریم مثال او دریم قسم علامه صاحب چې ویلي وو. دریم قسم د مرکب غیر مفید علامه صاحب چې ویلی وو مرکب معنا صرف. اوس علامه صاحب دغې مثال ذکر کوي چې وجاء بعل بکو. دا جاء بعل بکو دا د مرکب من صرف مثال دی. جاء بعل بکو راغ بعل بکا کا. جاء بعل بکو. دا جاء دا څه شی دی؟ فعل دی او مسند دی. بعل بکو دا څه شی دی؟ فاعل دی او مسند الیه دی. نو دا بعل بکو دا مرکب من صرف دی. دو اسمونه سره ځای کړی شوي دي او دوهم اسم متضمن معنا د حرف لاره نه دی، یو اسم ته جوړ کړی شوی دی. نو دا بعل بکو دا مرکب من صرف دی او دلته دا جز د جملې واقع شوی دی. جز د څه شي واقع شوی؟ چې دلته دا واقع شوی دی مسند الیه. څه شي واقع شوی؟ مسند الیه. کله چې بیا جاء بعل بکو دا ټوله جمله سره راواخیستلی شي نو اوس د دې نه چې جوړېږي جمله. چې دې جوړېږي جمله. او صرف بعل بکو دا مرکب بنایی چې دی دې ته به څه وایو؟ دې ته به جمله وایو که جز د جملې؟ جز د جملې. او صرف چې 11 راواخلو دې ته به جز د جملې وایو که جمله؟ جز د جملې. او صرف چې غلام زیدین دا واخلو دې ته به جز د جملې وایو که جمله؟ جز د جملې. ځکه دا درې واړه
دلته چې د مسند الیه واقع شوی دی صرف او صرف نو جمله دې ته وایي چې په هغه کې هم مسند وي او هم پکې چي وي هم پکې مسند الیه نو نن علامه صاحب څو خبرې ذکر کړې دوا خبرې یو څه شی و د مرکب من صرف تعریف او وضاحت دوهم نمبر خبره څه شی و یو قاعده بس ته